بسم الله الرحمن الرحیم رازو بیا یولیټ پروگرام تا مخ کی درس کی منگا یولیټ پروگرام کی ویڈیو باندې کار کړو نن بیا مونږ ویڈیو باندې کار کوو نو زر اعظم اول دا ټایم لائن بدلو مدا ټایم لائن میں واغستو زم ویڈیو امپورٹ کوم لاړم ویڈیو تا انزرٹ ویڈیو میں واغس ما سر ڈیسک ٹاپ کی ویڈیو کنورٹ شوی دا تیار پتہ دل تما سره مطلب دا ویڈیو دا ما سره اوس ګوري تاسو دل تما سره فریمونه دی ایو ځکه خو مونږ کارو کله کچ دسی فریم کې لکه منظم فریم کنا دسی فریم کې مونږ ویډیو څنګه جوړو دا خو مونږ وویلې خو که زه اوس غواړم چې ویډیو د بارډر ورکم لکه خو فریم کې مونږ ویډیو جوړولا یا دا بارډر ورته ورکم یا دا بارډر ویډیو ته ورکم یا داسې بارډر ورته ورکم دا څنګه کوو مونږ ویډیو پروګرام کې ګوري یو خو داسې کیږي چې دا بارډر که تاسو ګورئ دا فوټوشاپ ته تاسو چینج کوئ او فوټوشاپ کې دا مینس د لرې کوئ بیا هغه نه بعد تاسو دا هغه کولی شئ راوړئ دلته نو زه ګورم اول تاسو ته راځم خپل یولیټ کې دا ته کار کوم نو لاړم یولیټ پروګرام مې را خلاص کړ یولیټ پروګرام کې ما سره ویډیو شته ده اوس زه ځم پکچر امپورټ کوم لاړم ایمیج ته ایمیج ته چې لاړم ما سره ایمیج کوم ځای کې پراته دي فریمس کې فریمس کې مطلب زه غواړم زما خپل ویډیو په دې فریم کې راوړم یا دې فریم کې راوړم یا دې کې راوړم مطلب ما پکې دا فریم واغستو دا خو اسانه کار دا فریم چې واغستو دا به دلته لاندې راوړئ دلته چې دا لاندې راوستو دا فریم ته څومره نه غواړي لکه دا ویډیو فل ویډیو کې درشي زه دم فل ویډیو کې درشي دا به داسې ډیوریشن به غټ کړي ډیوریشن چې غټ کم چې پوره غواړي دیزي پوره غواړم زه دا مې واغستو ورته اوس زه څه کار کوم دا فریم سایز هم زیاتوم دا فریم به سایز به څنګه زیاتوي دا به داسې سلیک کې غټ به کړي او دا به دیزي نه سکي اے کنټرول زیټ او دا به دیزي نه سکي داسې به غټ کړي دا ویډیو فریم چې زیات کړو نو اوس ګورم ماته ویډیو نه ښکاري لاندې نو دا به څنګه کې چې ویډیو ته ښکاره شي اوس خو ماته ویډیو نه ښکاري بارډر مې ته جوړ کړو خو ویډیو نه ښکاري دې دپاره به څه چلو کې همدې پکچر باندې چې دا کلک کړی ګورم مونږ یو آپشن ویلو ماسک ان کرومکی په دې باندې به کلک کړي دلته به څه چلو کې اپلای اورلی آپشن چې ده واغستو دې هغه باندې به کلک کړي دې قلم باندې دلته به لاړ شي اول دیز کې به کلر دې د قلم باندې کلک ورته دا رنګ نه دی دا رنګ دا تور رنګ ګوره تور رنګ څه شو ختم شو د دې اوپسیټي څخه دا ورته کمه کړه اوپسیټي چې ده کمه کړه تور رنګ به څه شي مکمل به تور رنگ ختم بشی تور سر به مونږ سره چی پاتې کیږي بارډر به پاتې کیږي نو زه به څه چلو کوم اوس به بیرته پروجیکټ باندې کلک کړم سٹارټ ته به لاړ شم او دا بارډر باندې به کلک کړم دا بارډر به لږ نور هم غټ کړم داسې ځکه دا ډېر وړکی دی بارډر زما دا به داسې لږ ذره غټ کړم داسې غټ کړه دلته داسې راوړه منظم جوړ کړه داسې دا بارډر نو اوس تاسو وګورئ داسې فکر کوئ چې دا ویډیو لکه یو تلویزیون کې چې پلی کیږي داسې داس لږ ذره سم منظم کا پروجیکټ باندې کلک کړه سٹارټ ته لاړ شه اوس پلی کلک اوس وګورئ دا مطلب څنګه ویډیو ته پاډر ورکه یو دا افیکټ تاسو خوښ شو یا دا افیکټ دی خوښ نشو دا مې ډیلیټ کلاړم بل چیرته دا ګور ډیر مهم درس نه نورس لاړم دا پاډر مې واغس دی ته وسو غوړې خسي دا ډیر خسته پاډر دی دا سایز مې غټ کړ دسی او دا سیم دا سایز غټ کړ نور مې مت سایز غټ کړ دسی دا سایز مې نور مت سایز غټ کړ اے دیزی پرم دا واستو دونه مرته واغسته نو زه څه کوم غواړم داسې ای دیزي کې دا ویډیو ماته ښکاره شي او بس بیا به لاړ شي دا ویډیو ډیوریشن دا پکچر ډیوریشن به غټ کړي ډیوریشن چې د پکچر غټ کړو دیزي پورې ما راوستو بیا بیرته لاړ شي شاته او په دې ویډیو باندې وکړي کې ماسک کړم کې ته به لاړ شي بیا به اپلای اورلی آپشن به واخلي او په دې د کلر پکر ورته ولیکي دې باندې به کلک کړي دغه رنګ به واخلي دا رنګ چې د واغستو او د دې دغه اندازه نه ده دا به کمه کړي دا چې دې کمه کړه نور به مې څه کم لږ زر زیات به کړي دا تور رنګ دې ختم شي ګورئ دا ولې داسې راځي په دې خاطر راځي چې دلته رنګ تور مونږ بل ځای کې هم لرو ګوره نو دا که زه داسې کوم داسې هم صحیح ده ګوره مطلب ما داسې واغستله دا مې ورته واغستله نو دلته ګوره دا اندازې زیاتومه ګوره دلته نور تور رنګونه دي هغه هم ختمېږي ورسره دا هم تور دی که نه دا هم ختمېږي لکه دا یو فریم شو مونږ سره بس ما دا خوښ شو پروجیکټ کلیکه لاړ شه سټارټ ته بیا پلی کلیک اوس وګوره ته دا بارډر دم خوښ نشو بل بارډر باندې کار کوم ګوري زه لاړم چېرته بیا ته لاړم ایمیج ته بیا انزرټ ایمیج ته لاړم دا مې واغسته پکې یو داسې بارډر ګورو که نه چې فریم چې هغه کې یو کلر مکس هغه وي پکې زیات مطلب دی باندې اوس کار کوو دغه باندې دا څه کوم دلته لاړم دا مې اوپن کړ کوم یو دا وکاغو دی باندې ډبر کلیک کړه دا خلاص شو د ده سایز مې ډیوریشن مې زیات کړو ډیوریشن مې ورته زیات کړو او څه چل مې وکړو دا بارډر مې غټ کړو بارډر ګوره زمونږ داسې هغه غوندې دی لږ ذره بې سوره غوندې دی خو داسې کار به وکړو چې دا به داسې لږ ذره غټ کړو داسې داسې بې خیر دی لږ ذره غټ وټ غوندې راځي تا
فرق نه کې دا بس د غټ کې دغه ته بیرول لګ نور بل د غټ کې بره به وځي لاندې نه بل د غټ کې لګ زره زیاتره ویډیوګانو کې کتل تلویزیون کې دا شی استعمالي نو لاړ بشي بیرته ماسک اوورلی اپشن ته بلاړ شي اپلای اوورلی اپشن او په دې باندې بکلی کې دا سپین کلر به واخلي او سپین کلر په سړي بس کې دا به کمه کې دا اوس زیاته کمه کې هغه ښکاري ګور ویډیو نه ښکاري سپین کېږي ګور کولی شي داسې دا شکل مو ته واخلي پکې صحیح شوه نو دا یو طریقه وه دې طریقه باندې کولی شو یو بله طریقه هم شته موږ سره هغه په فوټوشاپ کې کېږي فوټوشاپ بره خلاص کړو څه چل کوو دا مینویس کوم زم سټارټ ته زما پروګرام ته زما اډابي ماسټر کولیکشن ته زما او اډابي فوټوشاپ سی ستري خلاصوم فوټوشاپ پروګرام موږ سره خلاص شو زه څه چل کوم دلته ډبل کلیک کوم دیز کې مې ډبل کلیک وکړو زم ډیسکټاپ کې چې ما سره کوم فریمونه دغه را خلاصوم ما سره فریمونه کوم دي دا فریمونه دي دې کې زما کوم فریم زیات خوښیږي مطلب زما یا د ګورم چې کوم فریمونه غټ دي دا فریم مې خوښ شو یا ورپسې دا مې خوښ شو نو زه لاړم څه چل کوم دلته دا فریم مې واغستو په دې فریم مې کلیک وکړو او ورپسې مې په دې فریم باندې کلیک وکړو او ورپسې مې بل هم څه چل وکړو په دې فریم مې کلیک وکړو اوکې مې کلیک وکړو اوپن مې کړه درې وړه بیا لاړم فایل ته نیو پیج مې واغستو پیج سایز مې واغستو مطلب څومره مې واغستو فوټو مې واغستو او دلته مې کلرس هغه اوس واغستو ټرانسپیرنټ مې ته واغستو اوکې به کلیک کړي دا به ټرانسپیرنټ اخلي چې ټرانسپیرنټ ونخلي بیا هلته کار نه کوي اوس دا بارډر ما سم دی د موو ټولس باندې به کلیک کړي دا به دې ځینې دېخوا ته راوړي دا چې دلته راوستو د ده سایز کنټرول ټي به کلیک کړي د ده سایز به غټ کړي د ده سایز مې څه چلو که دونه مې غټ کړو بره مې بوتو او داسې نور مې د سایز مې لاندې ورته غټ کړو همدارنګه نور مې دېخوا ته راوستو دا ما سره یو بارډر جوړ شو اوس څه کوم دا مینس کلر زه د ختموم دلته موږ سره یو بل آپشن تاسو فوټوشاپ نه دی ویلی خو خیر دا به وی بیا میجیک وان ټولس دی په دې باندې کلکې دا سپین کلر تاسو ګورئ دا به ختمیږي یا داسې هم کولی شئ تاسو څنګه چلو کې راځئ دلته سلیکشن وکړئ هلته ګور لیکلي میګنیټک لیز ټولس دی او دلته به دا د ایج کنټراسټ دا به هم سل کې ورته او دلته دا نه دی دا فریکوینسي دا به هم سل کې اوس دا زه سلیکټ کوم دا مې داسې یا داسې کوم کنټرول ډی داسې کې صحیح نه راځي کنټرول ڈی میں کلک کر ڈی سلیکٹ دل ڈبل سلیکشن میں واغس ہے پولیگان لیزر ٹولس میں واغس ہے یو کلک میں دل تو کو شفٹ میں مسر ونیو بل کلک میں دل تو کو او بل کلک میں دل تو نک شفٹ بونی سے چھتا مستقیم راشی گورے دل تم کلک کو کرتا او بیا لاڑم دل تم کلک کو کر باندے دل تم چکلک کو دا سلیکشن سما وشو اوس دازے میں سے کنٹرول ڈیلیٹ میں کلک صرف ڈیلیٹ ڈیلیٹ سے میں کلک کا غلان سے صفہ شو سپین پاد شو اوس ببے تلاڑ سے اپ دے موو ٹولز باندې بکلک کے کنٹرول ڈی بکلک کے ڈی سلیکٹ بشی لاڑ بشی فائل تا دا بس چلو کے سیو بکے دا سیوز بکے سیوز بکے ڈیسکٹاپ کے پچی شی شکل باندې مثلا فرسٹ فریم خو فارمیٹ بچی پی ایچ ڈی بئی پی ایچ ڈی چینو سی ویکار نہ کی دا پی ایچ ڈی پہ شکل باندې سیو کی دا چلے کل سیو کو اوکے کلک کر پم دې شکل باندې زما سن دامي ډیلیټ کا ختم میکو ما ته دا بارډر پکا دا هم ډیر خسته غدي لاړم فایل ته نیو د لاړم بیا مې څه چلو کو دلته مې هغه واغستو پټو مې واغستو او ټرانسپیرنټ مې ته واغستو اوکي مې کلیک کو اوکي چې مې کلیک ما سر پیج خلاص اوس مې دا بارډر واغستو دا دام پدی کې واچو دا پکچر دې پیج کې مو واچو دا پکچر دلته لاړم دامي بند کبه تا څه مشکل پکې پیدا شلاړم فایل ته نیو پیپر پټو مې واغستو ټرانسپیرنټ اوکي او څه چل مې وکړو دغه پکچر مې واغسته موو مې په دې کې واچو دا دلته اوس راغی دا به کنټرول ټی کلیک کې دې ځم دا غټ کې دا پکچر دا سیم غټ کو دا پکچر د سیم غټ کې دا پکچر اوس زما دا مینز کلر په کار نه دی تور یو خو به انټر کلیک کې دسی لاړ بشي اوس بس چلو کې دا میګنیټک لیزر ټولز په واخله په دې په کلیک کې دا به سلیکشن دا به ډیلیټ کې لاندې نه ګوري دا لاندې موږ سره ټرانسپیرنٹ کل هغه پاتې شو نو اوس زم فایل ته بیا دا سکه ومه سیو سلاړم دا سیو کوم وتم ټو فریم یا فریم ټو خو دلته بس چلو کې پی ایچ ڈی پورته واخلي سیو وکلک کی اوکے وکلک کی دابم بن کے دابم بن کے دابم بن کے اس ڈیر خستہ ویڈیو کی دا گور دا کار کے مسر لاڑم دل دس چل میو کو امپورٹ لاڑم امیج میں واغس امیج ما سر ڈسٹرب کی پروف دکم دے دا ما سر فریم 1 دے دا میں واغس دا فریم بس چلو کی اخیر پر بوزے گوری ال تک تا سو ٹرانسپیرنٹ نو واغس دا ویڈیو من تلان نہ معلوم دل اس ضرورت تا تے نشتا چ زلاڑ سم ماسک کرم کی تلاڑ سم دے اگ اور اورلی اپشن تلاڑ سم اس ما تلان ویڈیو خپل اخکاری دا ول اخکاری زکل تا ما ٹرانسپیرنٹ کلر اگس ورتا نو زه دا څه کوم نور نه څه غټوم زم چې دا ویډیو لکه ټخ کاره شي ماته دې لپاره څه چل کوم دا لکه سلاند رړم دا زما ویډیو ده اوس مې څه چلو کو فقط پروجیکټ باندې کلیک کی سٹارټ الارټ شي اوس پلی کلیک اوس وګوره ستایا دونو پوز ډیر خسته جوړ شو دا څه مې غواړي چې دا سړک سان چې دا سي خو دا فریم لګ زره خسته نه ښکاری زما زابل فریم اوپن کوم لاړم دلته انزرټ امیج تلاړم
ایمیج کې مې څه چلو کېدل دلاړم دا بل فریم مې واغسته، فریم 2 مې واغسته، او د دې سایز مې څه کدونه مې غټ کړی دي نه ویډیو اخیری پورم بوته دي پورې، او بیا مې څه چلو کو به تلاړم بښو دا فریم سایز مې غټ کوته لګ زره، دا مې څه غټ کو او دا مې داسې غټ کو، دا مې چې غټ کو داسې بر لاړم د ویټ هایټ مې وته لګ زره سنه څه غټ کو، اوس ورته وګوره دا فریم کې ډېر خسته ویډیو ښکاري، اوس لاړ شه پروجیکټ لیکه سٹارٹ تلاڈ سے اس پلے ہوتا ڈیکی ریر خیستہ خکاری ہوئی ستایا دونو پوزر دے سری سری سڑی میں غواری چیتا سڑی کے سانا دا سکاو ما سیف کاو ما زم شیئر تلاڈا ما کریٹ ویڈو فائل تلاڈا ما او بیا کسٹم تلاڈا ما ڈسٹاپ کے مونگ سارا یولیٹ پروگرام مگا دے ما سارا یولیٹ ویڈو سٹیڈیو دلتا او پریکٹس ویڈو تلاڈا ما دس پنو میں سک فور ویڈو پنو میں دا سک سیف میں کلک کرو دا دا اوپوری تاسو زمانگ ویڈو سیف شوا ډیر خسته غونډې ویډیو راغله دا سټاپ کې لاړ شي وګوره ډیسټاپ کې ډیسټاپ کې موږ سره دلته یوټیوب لاړ شي او بیا په دې ویډیو باندې تاسو کلیک وکړئ پریکټس ویډیو ته لاړ شي دلته تاسو وګوره ډیر خسته ویډیو راغله دا ښه دا زمونږ د نن ورځې درس